llamaba esta Seira, se hace por ti. زه سيره زه تا ته وسوال ته وي وي ها بينځه بیا مزه مزه نه وي زه چاله ورکوم مال غونډه راکی نو چا سره غونډي وي ول زه را کوم چاله دي شو کوله ما دریمه میاشته دریمه خو نه پوره نه راکړه زبانه بل ورځ پوره شي نه ولی نن پچی ستاره دي څه کده ده وښتو میاشته غول خورې لګي پنځه تاریخ باندې تعالی پیسې دا نن سویم دي 25 دی په پینځم لس ورځې دي لاوسه ایمان نن ما هم پولیسو چلو کې ها ولته پڅ